السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جراند دوستان و تاسو غورو پاک آرمی چینل نن تاسو ته د یو اپلیکیشن باره کې خبر در کوم چې هغه ډیر فائدمن اپلیکیشن دی او هغه د موږ سره ایچ بی ایل موبایل د چا چې ایچ بی ایل موبایل اکاونټ وي نو هغه خپل موبایل کې دا ایچ بی ایل اکاونټ پلی سٹور ته راشي هلته ډاونلوډ کړئ زه اوس د هغې طریقه نه ښایم زه درته نن په دې ایچ بی ایل کې دا ښایم چې دینه موږ د بجلۍ بیلونه څنګه جمع کولی شو هغه که په سعودي عرب کې وي یا په هر ملک کې وي بار ملک ضروري نه ده چې ته دې لازم پاکستان کې وي دا اپلیکیشن هر یو ملک کې کار کوي راځئ چې وګورو چې څنګه طریقې سره موږ د بجلۍ بیل جمع کوو پاک آرمی چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن کو بھی دباؤ کہ آئندہ آنے والے ویڈیو آپ کو بآسانی سے مل جائے شکریہ ہاں گران دوستان ہوتا صبح دا اپلیکیشن مانی کلک ہو کئی داغی نفس لیک انتظار بہو کئی داو گوری تاستا مخامخ کاری دلتا ستاسو لوگن آئی ڈی دلتا مو پاسورڈ اب تاسو ته معلوم وي چې چا اکاونټ کړو کړی وي نو هغې سره به وي که نه زه به دې باره کې انشاءالله ویډیو اپلوډ کړم بیا هغه شانتې طریقې سره خپل اکاونټ ایچ بی ایل موبایل چې دی دا کوله وخلی شئ راځئ دې کې اوس په کومه طریقه باندې دا ما پاسورډ ورته ولګورو او خپل د وزو کوله واخم دا ګورې ملګرو ما اکاونټ چې کوم دی دا کولو شو اوس موږ چې کوم دی کلیک به کوو په دې درېو نشانونو باندې دا کومې درې فټې تاسو ته مخامخ ښکاري دې باندې کلیک وکړئ دلته بیا دا تاسو ګورئ بینیفیشری منیجمنت دې باندې به کلیک وکړئ صحیح ده دلته بیا تاسو دا خو ما سره زاړه دي تاسو که دلته وګورئ ترانسفر دی او یو دی فی مطلب دا لکه بل جمع کول شو او ترانسفر چا ته پیسې لیږل غواړئ نو موږ به کلیک وکړو په دې فی باندې ټیک ده د هغې نه پس به تاسو کلیک وکړئ ځکه چې تاسو سره خو نه وي اوس به نه وي دغه ایډ کوئ دا چې دی دا ظرف نشان چې کوم دی جمع دې باندې به کلیک وکړئ صحیح ده لږ انتظار وکړئ معذرت غواړم ما سره نیټورک سلو دی دا وګوره موږ ته کولو شو ښه اوس اوس چې کوم دی تاسو دلته ګورئ ډېر اپشنونه دي تاسو کم بیل جمع کول غواړئ هلته به لاړ شئ نو زه الیکټریک بیل جمع کول غواړم دا الیکټریک کم بیل چې دی باندې به کلیک وکړئ صحیح ده د هغې نه پس دلته دا نشان چې دی باندې به کلیک وکړئ کمپنی نو دلته وایي کمپنی سنډیټ کول پکار وي نو دې باندې چې کلیک وکړئ تو بیا تاسو ته ډېر شیان تي کمپنیانې راشي تاسو بیا خپل بیل د پاسه وګورئ په هغې کې چې کوم لیکلي وي دا غون دغه دي که نه جی پی جی فیس کو ایچ ایس کو دا ټول دي اوس ما سره چې کوم دی هغه دی فیس کو پشاور الیکټریک د دې مطلب دی پی معنی پشاور اس معنی سیل کوډ کیو معنی
کوئٹہ، ال معنی لاہور، اپ معنی فیصل آباد، داسې که نه دا هر یو ضلع د هر یو سیټي بیل بیل دغه دي. زه به اوس پریس وکړم فیس کو پشاور باندې. ښه، دلته اوس بیا بل انټرفیس کولو شو، هغې کې دی کنزومر نمبر غواړي. تاسو خیال کړی وي بیل باندې 14 انسی وي لومبی سر باندې، هغه به دلته اوس تاسو لګوئ. صحیح ده، تاسو ګورئ. نمبر لگوما چوبیس گیارہ تین سو سولہ زیرو پچانوے پچانوے پانچ سو دبر منگ سر چودہ انسی چکل دا برابر شی نور انسی کے تاسو دبا اول غاڑی دا کار نه کوي. بیا به تاسو دلته په دې نیکس باندې کلیک وکړئ. دا نیکس چې کوم دی دې باندې به کلیک وکړئ، نیکسټ. د هغې نه پس تاسو ولیدو زما چې کوم بیل دی هغه ماتره کولو شو او ایډ شو، صحیح شوه. اوس دې نه زه بیل جمع کولی شم. دا ګوره چار فری 2020 دی آخری تاریخ، او گیارہ سو سولہ روپے بل دے، صحیح شوا. دغه نمبر دی دا کمپنی او دا کنزومر نمبر دی توی، صحیح شوا. دا چا په نوم چې دی دغه کس په نوم باندې دی. ښه، دې نه مخکې دا که اوس مونږ بیا جمع کول غواړو، نو بیا به تاسو په دې نیکس چې کوم لاندې لیکلی دی په دې باندې به بیا کلیک وکړئ. دا بیل چې کوم دی دا آلریډي ما جمع کړی دی، صحیح ده. نو دا ځکه نه جمع کیږي، کله تاسو نوی جمع کړی بیا به تاسو دلته آپشن راشي، هغه به تاسو پوره کوي. موبایل ته میسیج راځي، ایمیل باندې راځي، لومبۍ باره کې هغه تاسو دې له ورکوي. ستاسو بیل به په اسانۍ سره جمع شي که تاسو هر ملک وي، هیڅ مشکل نشته. ګرانو مینهوالو، امید درم ویډیو په مو ډېره خوښه شوې وي، او انشاءالله نورو دغه شان خوښو ویډیوګانو لپاره زموږ پاک آرمی چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.